دا سکرین به زه ځان ته په CLC کمانډ کلیر کم د کمانډ وینډو بیا به راشم دلته مونږ چې وکړو یو 2x3 میټرکس هم مینوال کریټ کړلو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې A او دا مې چې کړلو میټرکس مې کړلو دلته زه یو 2x3 مطلب دا چې دوه رو او درې کالم دلته ما چې وکړو رینډم یو 2x3 په سیمی کالن باندې به بیا دا مې یو میټرکس جوړ کړلو 2x3 زه به یو بل میټرکس جوړ کم د B په نامه باندې دا به شي وي 2x3 به وي دا مو سره دوه میټرکس جوړ شول 2 ډایمنشن میټرکس دی اوس که زه وغواړم چې زه د A او B ولا میټرکس سمیشن وکم یا سبټریکشن وکم نو دا موږ سره ډایمنشن د دغه دواړو میټرکس هم سیم دي نو دا به موږ له شي په دا به څه مسله نه راکوي دا به وشي دلته به زه ولیکم چې A میټرکس پلس B میټرکس انټر هم کړلو دا یې شی وکړلو element by element کنه چې کوم انډیکس باندې کومه ویلیو دا کومه انډیکس باندې جمع کړه کدا اوس مطلب زه سبټریکشن غواړم نو سبټریکشن هم کړای شم د چې شي د A او د B میټرکس والا دلته به څه ولیکم او به لیکم چې A میټرکس ماینس B میټرکس د څه ریزلټ راغلو موږ سره مطلب د A نه چې وکړلو B ته سبټریکټ نو ریزلټ موږ سره دا دغه سبټریکشن ریزلټ راغلو نو 2 ډایمنشن کې موږ سره دا ایډیشن او چې کوم سبټریکشن دی وندا سیم الیمنٹ بای الیمنٹ کیږي خدانه علاوه اوس فار ایگزامپل دا چې کوم میټرکس دی د دغه سره زه مونږ خو اوس د میټرکس یا د ویکټر یا اپریشن وکړل د یو میټرکس سره مونږ یو سکیلر کوانټیټی میټ کاله یا سبټریکاله شو میتھمیټکس کې به تاسو کتلی فار ایگزامپل چې دا کومې مونږ سره ریزلټ راغلو د سره د A B سره زه څه کوم زه ور سره 5 8 کوم د ریزلټ د سب A B سره 5 څه کا 8 کا مینینګفل نامه مو ولا ور کړله چې پته لګی چې دا څه دی زه به ولیکم سب A B او د سره به ولیکم چې 5 نو دا به څه کیږي په هر انډیکس به دا 5 جمع کیږي انټر مکړلو چې انټر مکړو چې 0 سره جمع شو 6 شو 5 شو A1 سره جمع شو 6 شو A2 سره جمع شو 7 شولو دلته -1 دی نو -1 جمع 5 پلس 4 شولو دلته -6 دی نو -1 دلته 4 دی دلته موږ سره مطلب یو سکیلر کوانټیټی کوم غوړو دام د یو میټرکس سره د 2 ډایمنشن میټرکس سره دا مونږ اټکالای شو ک لینیر کې تاسو اټکاو لینیر کې به میټ کیږي په هر انډیکس باندې او ورټیکل لینیرنګ کې دی شي هوریزونټل لینیرنګ کې دی شي څنګه چې موږ سره مطلب یو سکیلر کوانټیټی مونږ اټکالای شو سبټریکالای هم شو فار ایگزامپل دلته مو شی وکړلو زه دلته غواړم چې زه دا ماینس کم چې شی ماینس کم دا چې کومې موږ سره ریزلټ راغلو دا سب A B کوم مونږ شی کړی دی دغه 5 کړی 5 هم پکې کړی دا ماینس وکا د یو سکیلر کوانټیټی نه نو دلته به زه دا میټرکس ولیکم A B 5 8 فار ایگزامپل -3 مو کړلو انټر مکړلو چې انټر مکړلو نو دلته چې دا څومره ویلیو دی دغه هرې ویلیو نه څه وشولو دا 3 سکیلر کوانټیټی دا ته ماینس شوله دا څه سکیلر ده سکیلر ته مو سکیلر څه لې هر ساده هغه بیرته وکم هر هغه میټرکس چې هغه 1 ډایمنشنل وي دا بای ډیفالت مونږ چې کله فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو 3 دا څه ده بای ډیفالت دا نه میټرکس جوړی کنه ګوره دا به څه شي کې واچي په NS کې به واچي کنه انټر مکړلو NS کې وکړه دلته څه واچلو 3 او دلته شکل څه ور کړی دی د میټرکس ور کړی ډایمنشن څه دی 1 ملټیپلای بای مطلب 1 کراس 1 کلم چې موږ سره یو 1 کراس 1 میټرکس کې یو سنگولر ویلیو راشي نو د موږ سره څه وي دا په نیچر کې سکیلر وي چې کله ډایمنشن موږ سره زیات شي مطلب 2 کراس 2 2 کراس 3 یا 3 کراس 3 یا اني ویلیو یا مطلب موږ سره 3 ډایمنشن شي نو وخت بیا موږ چې دا ویکټر دی چې کې ډایرکشن نه وي په دغه کې موږ سره ډایرکشن نه وي خدا موږ چې د دلته څومره لیکلي دا مال لري وکتل دا موږ سره دا مورته وی چې لینیر باندې کو په مطلب دا اپریشن موږ وکړل کوم غوړو چې سکیلر کوانټیټی 8 کو یا مطلب دلته به ماس د ویکټر لینیر ویکټر
یا هوریزونټل ویکټر نه کړی دلته بیرته ولیکم فور ایگزامپل ما ولیکلو لینیر ویکټر یو ارې ما کریټ کړله دا یو ارې مو کریټ کړله که زه وغواړم چې د لینیر چې کومې موږ سره ویکټر دی دغه سره زه 8 کم 5 یا 4 یا 4 شی وي زه به دلته ولیکم لینیر ویکټ پلس 4 ځکه چې ما ولنامه 8 4 ورکړی نو دلته مور سره پلس کو انټر مکړلو د دلته د لینیر ویکټر ارې هر ویلیو سره چې وشولو 4 ور سره 8 شو کته ماینس کې فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو ماینس 5 د چی شي نه دغه لینیر نه دلته به زه ولیکم دا کمپلیټ چې ما دلته چې لیکلی دغه به مینینګفل نامه ورکړي 8 4 ماینس دلته چې شي نه ماینس کام په 5 ماینس کام نو 5 مو ولیکلو انټر مکړلو نو دلته چې وکړلو مطلب موږ سره په لینیر ارې کې کدا هوریزونټلی کا ورټیکلی ایډیشن او سبټریکشن دا به کې پوسیبل دی یا یو سکیلر کوانټیټي تاسو د یو ارې ویکټر سره چې کالای شو اډ کالای شو او ته سبټریکټ کالای شو خبيه موږ سره دا خو ایډیشن ریلیټډ مطلب انفاغو دا به